de ser matado, creo en Dios, habla de Dios, pasará acá. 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 Amin. Amin, Tosano. Sana khabaro ki tasu dard dinay yakinan dard shtalay zakache dwaga munawuch yawe plar molo yaw sara gaw pakor ki sa sase ne we garib pakor ki basa sasi kor sa mungar dawran di kholay che sirab yakota da khufakhir mesusom che kamas kam bum bande kam haku stasu bande che kam haku stasu farag dele muzahira o klawa mar tarawor sawul السلام علیکم ګران دوستانو خیبر پاس په شیشه باندې تاسو ګورې پروگرام دردونه زیم راحت شینواری مینوالو تاسو ته معلومه ده چې لنډی کوتل اشخیلو علاقه کې سرتاج یو ځوان او هغه واتم یاشتې مخکې وفات شوی او هغې نه شپږ واړه واړه یتیمان پاتې وو چې ما سره ټول ناست دي او دا مونږه ریپورټ کړي وو دوی ډیر بد حال وو په کور کې بېګاهي له روټۍ نه لرله هیڅ وسایل ورسره نه وو چونکې سرتاج ډیر غریب انسان و پردی ډرایور و هغې نه هیڅ قسمه اساسې نه وې پاتې صرف دا شپږ بچي او یو کنډه ښځه ډیر جړه فریاد یې کړی او مونږه ریپورټ کړی وو او الحمدلله ډیر شکر گزار یم یو جهان مننه کوم بلکې ټولو مسافرو وطن خلکو ته زه سلام وړاندې کوم چې خیبر پاس دا غږ چې دی ستاسو زړونو ته ورسېده او وخت پوخ مونږ درته ریپورټ کړي اوس درله فاینل ریپورټ درکوو چې مونږ ته الحمدلله ټوټل میلاو شوې 4,56,000 4,00,000 او 15,000 روپۍ مونږ ته میلاو شوې اول زه تاسو ته خپل امانتونه وښوم بیا سره نورې خبرې کړم دا وګورئ دوستانو دا چې دی 1,00,000 روپۍ دا ستاسو امانت دی دا چې دی 1,00,000 روپۍ نورې ستاسو امانت دی دا چې دی 1,00,000 روپۍ نورې ستاسو امانت دی او دا چې دی 1,00,000 روپۍ بله کاپۍ ده او دا چې دی دا 56,000 روپۍ دي نو ټوټل مونږ ته الحمدلله اماؤنټ میلاو شو 4,56,000 نمونه چا نه اخلم خو صرف ذکر ورته کړم چې دې کې مونږ له غټ اماؤنټ را کړی دی الحاج شاجی ګل افریدی چې کم زوی دی الحاج بلال افریدی هغه مونږ له را کړي 86,000 روپۍ په جرمنی کې مونږه وطن خلک تي هغه مونږ له را لګلي 50,000 روپۍ لاهور کې مونږه شینواری وطن خلک تي مزدوري کوي هغه مونږ له را لګلي 50,000 روپۍ په سعودي عرب کې مونږه یو شینواری دی هغه ژوند کوي هغه مونږ ته را لګلي 45,000 روپۍ په ناروې کې مونږه خوګه خیل شینواری ملګري هغوی مونږ ته را لګلي 45,000 روپۍ دینه علاوه کویت نه سعودي عرب نه فرانس نه هنګونه پیښور نه لنډی کوتل نه پاکستان کرکټ بورډ نه کراچۍ نه جمرود نه راول پنډی نه ملیشیا نه دوبۍ نه ابوظہبی نه او ورسره په 13 نور چې کم دا مونږ پښتونخوا سیمې دي پنجاب سیمې دي او د سن سیمې هغو نه مونږ مختلفې روپۍ رالې چا 10,000 چا 15,000 چا 3,000 چا 2,000 چا 20,000 چا 15,000 چا 3,000 او ایون دا چې هسپتال چوک کې مونږ له یو کس 2,000 روپۍ راکړي 4,000 5,000 او دینه علاوه مونږ سره یو ځوان دی هغه نوم هم نه اخلم هره میاشت مونږ ته 2,000 روپۍ را لګي هغه هم ورکو کمې لارې رالې بینک د لارې لارې ایزی پیسې د لارې راغلې موبی کیش د لارې راغلې هینډ اوور داسې لاس په لاس رالې او نورو ذرایعو په وجه رالې نو ټوټل دا اماؤنټ مونږ ته میلاو شو 4,56,000 روپۍ او الحمدلله دی یتیمانو دا وګوره ثنا تاسو ته ژړلي وو دا ورسره وړوکی بچی دا مسکان دی دا شرافت دی دا حکمران دی ژوند به حال شو کاروبار به سټاپ شي سټارټ به شي کاروبار به سټارټ شي گاڑی به ول مونږ خلو ښایسته چلګي به دا مامام کریم خان به چلی او قسم وکړی یقین مرت قسم ورته کړم یقین وکړی چې ګوره ټول عمر ستاسو دا یتیمان دا بچی دا چې دی کنه ګوره فاکې نه بچ کړه خیر غوښتنو نه بچ کړه پردي چې کوم خلکو هغه کورونا هم بچ کړه دغو ماشومانو مستقبل ګوره تاسو پروټیکټ کړه دا داسې نه ده چې بس صرف پیسې مو ورکړي او مطلب دا چې بس دوی ژوند روان شو نه اخرت کې بار ته ثواب میلاوږي اخرت کې بار ته اجر میلاوږي او دغو یتیمانو کفالت په بدله کې بس تاسو چې کوم بال بچته او ستاسو چې کوم اهل و عیال دی الله به حفاظت کا او دغو 4,00,000 او 15,000
زرو په بدل کې به ډیر غار کی تاخیر نکړه ما مانتون اور کوم سنا وخله مړه چې خوشاله کم خیال اس را کړه بل دا وخله یو لک روپې ستا شوې مسکان تا روپې په کار دی وخله یو لک روپې ستا شوې دا ته شو شرا پتا وخله یو لک روپې ستا شوې او دا چې دی یو لک روپې حکمران ستا شوې دا وخله سره او چپ په نظر یا دا پاتې دی دا به مرته واله کړو سنا اوس خوشاله یې څه خلکو ته پیسې ار کړې کار به روان شي څه ورته یې شابه څه وایې ورته ته یې مچې وایې د چامګه سره مته ته کوه هغه سره دی الله وکړه هغه چا که ارمان په زړه یې هغه خو یې پوره کړه او که چامګه سره مته ته کوه هغه سره دی ډېر الله وکړه یو په زړه دی خو یې ورکړه امین امین ګوره بس اوس ژړا خبره نه ده که نه په خندا کې ورته ووایه خانده دعا ورته ټول عمر کړه نه به محتاج کېږي ښایسته اختر به تیرې خوشحالۍ به تیرې دی باندې به کاروبار وي ګټه واله راځي او ټول عمر خوشحال ښه مرګ او ژوند د لا په لاس کې و بس پلار د لاړ چچمنګه سره مدد کړی خو دې یو سره وکړه الله دې یو په سره ورکړه الله چې چچمنګه سره مدد وکړو وایه په بچو په مینه مړ امین امین دوستانو سنا خبرو کې تاسو درد دی نه یقینا درد شته دی ځکه چې دوه غمونه وو چې یو یې پلار مړو او یو ورسره هغه و په کور کې څه اساسې نه وي غریب په کور کې به څه اساسې کور یې څه مونږ ورته وړاندې وښولی چې صرف یک کوټه ده خو فخر محسوسوم چې کم از کم مونږ باندې کم حق و ستاسو باندې چې کم حق و ستاسو فراغ دلی مظاهره وکړه او هم ورته راورسول یو جهان مننه کوم شرافت ته څه یې وای ورته څه یې ورته خلکو ته څه دی بچو مینه مار کا چاچا ارمان پسلی الله ری پورا کا امین الله ری پورا کا الله ری پورا کا دوستانو نور نشم غړي دا ما طبيعت خراب پگی خو موږ در سره وعده دا چې خیبر پاس تاسو روپي روپي امانت الحمدلله الحمدلله یو یو روپي تاسو موږ راجم کړه او دی حقدار تمره ورسوله ژوند به حال شو خیر نه بد شو پروټیکشن یې وشو کې نه دا ماشومان به چرته په ګلیو کې تاوې دی خیر به غوښتی نشم ګړېدی الله دې تاسو له ډېر ډېر رجونه ارکه ډېره مننه الله په امان.